د لوی خدای جل جلاله په نامه خبری ساعت شراغ لازن یم روان یم. نن سه شنبه د سمبولي میاشتې 15 او د میلادي کال د اګست میاشتې 28 نیټه ده. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د امریکا او طالبان ترمنځ د هوکړې د وروستي کېدو احتمال. له روانو مذاکراتو با خبره سرچینې وایي دواړه لوري هوکړې ته ډېرې نږدې سوي. اوس بیا ترامپ دا ویلي دي چې موږ په خپل محلویش باندې نه وځو، محلویش نشته، موږ چهار وخته افغانستان څخه ووځو. نو دا هغه خبره ده چې کېدلی شي چې دا یو ننګونه وي د تیر مذاکرات لپاره. نو زه خپله په دغه نسبت باندې مطمئن نه یم. د بایومټریک دستګاو لپاره نوی سافټویر. ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي دا سافټویر به د تصویر او ګوتو پیژندنه هم وکړي. برای تخنیکی کمپانی محترم در ملوک که امرای ما طرف هستند، اونا تشریف آوردن. از ده روز به این طرف به اینجا کار جریان داره. پر ولسمشر در خپل لومړی مرستیال سخت نیوکی. جنرال دوستم وای ولسمشر غنی د ستونزو په حل کې پوره ناتوانه دی. کابل کې د هرات ښځو 15 فلمی جشن. دې جشن کې د 3 هیوادونو فلمونه جایزې ته وړاندې شوي. او امریکا ته د ایران شرط. ایران وایي د خبرو وړاندې باید امریکا پر ایران ټول بندیزونه پای ته ورسوي. قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. اوس هم د خبرونو بشپړ جزئیات. په ننګرهار کې د یوې چاودنې په ترڅ کې د دغه ولایت د پوهنتون د ژبه او ادبیات پوهنځي رئیس وژل سوی او 3 کسان نور ټپیان دي. د ننګرهار د والي بیان د تاولا خوګیاڼی وایي دغه چاودنه د ننګرهار ښار د 8 امنیتي او زیاړوان پر یوه موټر ترسره سوې ده. نوموړي ویلي دغه چاودنه د ننګرهار پوهنتون د ژبې او ادبیات پوهنځي د رئیس مسعود نیکبخت پر موټر سوي چې له امله یې نوموړي ساور کړي او 3 کسان ټپیان سوي دي. مسعود نیکبخت د ننګرهار پوهنتون د ژبه او ادبیات پوهنځي رئیس او د پخواني جهادي قومندان مولوي خالص ورور دي. په دوحه کې د وسلوالو طالبانو او امریکایي استازو ترمنځ د سولې خبرې لا هم روانې دي. په قطر کې د وسلوالو طالبانو دفتر ویان سهیل شاهین پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د دواړو لور ترمنځ د هوکړې پر وروسته کېدو لا هم بحثونه دوام لري. که څه هم ویل کېدل چې د دواړو خواوو ترمنځ به د هوکړې متن نن نهایي سي، خو له روانو خبرو یو شمېر سرچینو ویلي چې د هوکړې وروسته کېدلو پروسه د ډونالډ ټرمپ وروستیو څرګندونو چې ویلې وه له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو په ورتلو کې بیړه نه کوي ځنډېدلې ده. د امریکایي پلاوي او طالب استازو ترمنځ د سولې خبرو نهم پړاو شپږمه ورځ هم د بندو دروازو تر شا روانه ده. قطر کې د طالبانو دفتر ویاند په خپله ټویټر پاڼه لیکلي دي چې د سه شنبې په ورځ به هم دواړه لوري د مهمو او وروستیو ټکو پر سر وروستي خبرې وکړي. در حقیقت سهامدارای جنگ حداقل نظرات اونا را میگیره و در حقیقت ای خوب بدون شک مشکل است. و اگر بگیم که طبقه مستقل است که ما با میتونم بگیم که نخواد باشه مستقل. کته هم لدی وراندی یو شمیر سرچینو د سه شنبه په ورځ د دې خبرو د پای پاړه ویلی و. خو اوس کابل کې طالبانو ته نږدې سرچینې وایي د ترامپ وروستیو څرګندونو د دواړو لوریو ترمنځ یو شمیر ستونزې راپورته کړې دي. اوس بیا ترامپ دا ویلي دي چې موږ په خپل محلویش باندې نه وځو، محلویش نشته، موږ چهار وخته افغانستان څخه ووځو. نو دا هغه خبره ده چې کېدلی شي چې دا یو ننګونه وي د تیر مذاکرات لپاره. نو زه خپله په دغه نسبت باندې مطمئن نه یم. بل لور ته بیا دوحه کې خبریالان وایي یو شمېر امریکایي نظامیان هم طالبانو سره په خبرو بوخت دي. طالبان هم سخت منتظر دي هغه لیست. دوی فکر کوي که په لیست کې داسې کسان وي چې هغه د قومونو نمایندګان وي، د سیاسي ګوندونو نمایندګان وي، تجربه کاره خلک وي، نو نسبتا هغوی سره به خبرې کول آسان کار وي نسبت هغه کسانو ته چې ویل کېږي ډاکټر صاحب اشرف غني د ټیم غړي دي. بل لور ته بیا تمه ده چې د امریکا او طالبانو ترمنځ له هوکړې وروسته زلمی خلیلزاد کابل ته راشي او د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ اوسلو کې د مذاکراتو د پیل په اړه خبرې اترې وکړي.
د ټاکنو خپلواک کمیسون تاییدوي هغه سافټویر چې دا مهال د بایومیټریک ماشینونو کې موجود دی یو امتحاني سافټویر دی او درملوک شرکت هغه نوی سافټویر کمیسون ته په واک کې ورکوي چې د بیا ځلې رای ورکولو څخه په کلکه مخنیوی وکړي. د ټاکنو خپلواک کمیسون ویلي نوی سافټویر به 9540 بایومیټریک ماشینونو کې ثبت کړي او تر راتلونکو درو ورځو پورې به دغه ماشینونه ولایت ته هم انتقال شي. د بایومیټریک لدی دزګاو د ولسمشۍ ټاکنو په ورځ ګټه اخیستل کیږي. دا دزګاوی د دواړو لاسونو د ګوتو څیرې تصویرونه او همدا ډول پر تذکرې د لګیدلي سټیکر نښه له ځان سره ثبتوي. خو د دې دزګاو یوه ستونزه دا ده که چیرې رایه ورکوونکي له یوې تذکرې په ګټنې بیا رایه ورکړي نه یې شي پیژندلی. خو د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي دا دزګاوی د بیلګې په ډول دي. ما می اپلیکیشن که فعلا بر شما میگم ما در دوره امتحانی هستیم، ما تا هنوز منظوری آخرین یعنی ورژن زی اپلیکیشن به کس ندادیم. طبعا در جریان امتحانی بعض نواقص می باشه که باز از طرف هم کسایی که امی اپلیکیشن رو دیولپ میکنه یا پروگرامر هستن اونا اونمون نقیصه ها رو باید برطرف بکنن. یعنی ما در آخرین مرحله نبودیم که پس از آخرین مرحله رفته باشیم باز در مرحله گفته باشیم که اصلاح بکن. ما در مرحله امتحانی بودیم. نتاکون خپلواک کمیسون رسیال وای در ملوک شرکت ژمنه کړې چې د چهار شنبې ته ورځې به هغه سافټویر چې درای ورکوونکي تصویر او همدا ډول د ګوتې تصویرونه پیژني کمیسون ته وسپاري. شما میفهمین که این مراحل تکنیکی یکی پای دیگر ادامه داره. مو مسئولین تکنیکی و انجینرهای تکنیکی کمپانی محترم درمولوب که امرای ما طرف هستن اونا تشریف آوردن، از ده روز به این طرف اینجا کار جریان داره بالای امیدی وایسا. کار جدی کمیسون و مسئولیت کمیسون انتخابات ارتباط میگیره به چگونگی تنظیم درست این روند و همی ابزاره که به خاطر بایومتریک است. در غیر از او خدای نخواسته ما باز هم شاهد یک انتخابات پرتقلب و پرتخطی خواهیم بود. اوس مهال نږدې 300 تنه د دې دزګاو د چارج او درخواه درای ورکوونکي د پیژندنې په برخه کې له مرکز سره د وسلیدو په چارو بوخت دي. تمه ده چې د ولسمشۍ ټاکنې د تلې په شپږمه وشي. د ټاکنو په ورځ به 5303 بیا مرکزونه د رای ورکوونکو پر مخ پرانیسته وي، خو اندېښنه دا ده چې شاید یو شمېر مرکزونه د نامنې له کبله بند پاتې شي. د ولسمشري ماڼۍ لومړی مرستیال جنرال دوستم وایي ولسمشر غني د اهو د یو شاخ د ماتولو زور اوس هم نه لري. جنرال دوستم دغه څرګندونې د ولسمشر غني د هغو خبرو په غبرګون کې کړي چې ویلې وه په هیواد کې به د یو شمېر پلاستیکي رهبرانو شکرونه ورمات کړي. د ولسمشري ماڼۍ لومړی مرستیال د جوزجان په مرکز شبرغان کې د یوې ناستې پر مهال په هیواد کې د سولې پر وروستیو حادثو هم ټینګار کړی دی. جنرال عبدالرشید دوستم جوزجان کې د خلکو یوه غونډه کې د امنیتي ننګونو او ترخوایي د سولې په اړه د حکومت یو شمېر کړنې تر پوښتنې لاندې راولي. دید می هشت ما قرب هفت ما با امریکایی ها این پروسه ایشون دوام کرد بین الافغانی یا حکومت ما و شما شاید زیادتر هم دوام. په ورته وخت کې عبدالرشید دوستم د خپل کور دننه یو شمېر هوسیو ته په ګوته نیسي او د ولسمشر هغه څرګندونو ته اشاره کوي چې څو ورځې وړاندې د خپل ټاکنیز کمپاین پر مهال کړې وې. یا خداوند قوت بده که اونا که خود زورمند میگن و حقوق مردم تلف میکنن زانوهایشان تو بتون تنها زانوهایشان تو ندادم شاخهای پلاستیکی شانه شکستاندیم. کدام ماهوی بیشاخ دیدن پاسخ که شاخ نشکستاندیم اینا را دیدن او آقای گابادار را ندیدن. دکتر دم اشبغانی پلاستیکی نیست و با خدا از نایده کدت دیدن. دوستم زیاد وقت کیگی چه ده هیواد شمال کی دی دایی تینگار کوی چه ده سول راتلو لپاره بخ بلو حلو زلو تا دوام ورکری. په ننګرهار کې د یوې کورنۍ مور او پلار په ګډون څلور کسان په امنیتي لیکو کې خپلې دندې مخته وړي. دغه کورنۍ په جلال آباد ښار کې ژوند کوي. میرمن نسرین چې اوس مهال د جلال آباد ښار اتمې امنیتي حوزه کې دنده لري وایي د دې په ګډون خاوند او دوه زامن یې په امنیتي لیکو کې دا مهال دندې ترسره کوي، خو دوی اوس هم په ډیر بد وضعیت کې ژوند تیروي. په ننګرهار کې د طلوع نیوز خبریال عبدالحق عمري په دغه کورنۍ باندې دغه رپورټ چمتو کړی. ستاسو پام ورته راګرځو.
د جلال آباد ښار د اتمی امنیتی حوزې اړوند د قاسم آباد د سیمې اوسیدونکي څلوېښت کلنه نسرین چې د نهو بچیو مور ده او د دو کالو راهیسې په ملي پولیسو کې د سرتیری په توګه دنده ترسره کوي وایي خاوند قاسم خان د سیمه ایزو پولیسو او دوه زامنې د ملي اردو سرتیری دي. نسرین زیاتوي د ډیرو امنیتي ګواښونو سره بیا هم غواړي خپلې تندې ته ادامه ورکړي. ډېر مشکلاتونه هم دي، وجن هم شته دی او انتحاري هم شته دی، هر څه شته دی، خو زموږ وطن دی، زموږ د وطن ساتنه په موږ باندې فرض دی، موږ خپل د وطن ساتنه کوو. په خپله حشوقي د وطن په افتخار ټول ناموس مو متلی دی، وظیفه اجرا کوو او د دې خاورې خدمتګاري او د شرق او د غرب پروام نه ساتو او نه ترنه یریږو. نظام ته ښه په صداقت دی وایي واسطه نه لري، ځکه خو یې کلونه د هلمند په سختو جګړو کې برخه اخیستې ده. دی زیاتوي بل ورور یې نقیب الله اوس مهال په فاریاب کې د ملي اردو په لیکو کې دنده پر مخ وړي، خو د عسکري معاشونو څخه یې یوازې د خپلې کوژدنې ولور پیسې نغدې کړي، خو د کور حویلۍ یې تر اوسه دروازه او د کور خونې یې چتونه نه لري. خاینان نه یې چې د دې وطن بچي ته یا د دې وطن خاورې ته خیانت وکړو، خپل د وطن دفاع کوو، خپل د وطن عزت ساتو، خپل د وطن خاوره ساتو. ګورم زموږ کور وګوره، نه چت لري او کوټې نه، یو شی لري نه بل شی، پوخ حج شی هم نه لري. نسرین وایي میاشتنی امتیازاتو باندې د کور او د خونو څو دیوالونه جوړ کړي دي، خو د وطنۍ مینې یې هم اړ کړي چې په امنیتي لیکو کې دندې ترسره کړي. د دې کور مور او پلار تر څنګ دوه زامن د افغان امنیتي ځواکونو کې دندې پر مخ وړي. هغه کور چې تر اوسه پورې د اویلۍ دروازه نه لري او کوټې چتونه نه لري، دا د یو سرتیر د کورنۍ ژوند دی. عبدالحق عمری، تلو نیوز، جلال آباد. په ننګرهار کې د تلو نیوز خبریال و چې پر یوې کورنۍ باندې دغسې رپورټ چمتو کړی و چې د کور څلور غړي په ننګرهار کې په بېلابېلو برخو کې، البته نظامي برخو کې، دندې ترسره کوي. د هرات د ښځو فلم پنځم نړیوال نندارتون د یو پنځوس بهرنیو میلمنو په شتون کې په کابل کې پیل سو. په دغه نندارتون کې له درې دېرش هیوادونو څخه شاوخوا درې سوه فلمونه نومول سوي دي، چې له ډلې څخه به یې دولس مخکښ فلمونه د شپږو نړیوالو فلمي داوران له لورې ونومول سي. د کابل، هرات، بامیان او ننګرهار ولایتونو اوسیدونکي کولی سي چې یاد فلمونه د خپلو ولایتونو په سینماګانو کې هم ننداره کړي. د هرات ښځو فلم ننداره د سیمې په کچه تر ټولو فلمي ننداره بلل کېږي چې هر کال په افغانستان کې په لار اچول کېږي. د هرات د ښځو د نړیوال فلم جشن دا ځل کابل کې د سینمایي ستورو او فلم جوړونکو ترمنځ شوی دی. هغه جشن چې سینمایي ستورو او فلم جوړونکو پکې د جګړې او تاوتریخوالي پر وړاندې خپل دریځ ښودلی دی. دې جشن کې له دوه سوه زیات فلمونه چې د درې دېرش هیوادونو دي جایزې ته نوماند شوي دي. این جشنواره جهانی نابرابر را به رخ میکشد، جهانی که هنوز برای فهم عدالت و برابری سردرگم و یا هم هنوز خشمگین است. د پلاوی که د ایران رخشان نبی اعتماد چې مشهور فلم جوړونکی ده هم ګډون لري. من الان روی فرش قرمز فیلمسازان جوان افغانی که عبور میکردن، کسانی که فیلماشونو قراره که ما داوری بکنیم، بسیار بسیار خوشحال میشدم. میرمن رخشان وایی دا جشن نړۍ ته د افغانانو د سولې پیغام رسوي. شما دارین برای اولین بار یک اعترافی از من میگیرین که تا به حال اصلا مطرحش هم نکردم راجع به پروژه‌ای که در نظر دارم و اگر شرایطی فراهم بشه تصمیم دارم که در افغانستان بسازم. یو شمیر نور هغه چې د پلاوی برخه دی او یا هم فلم جوړونکي دي وایي غواړي له افغانانو سره یو ځای فلمونه جوړ کړي. I would love to. Unfortunately, I don't understand. غواړم چې دلته فلم جوړولو کې کار وکړم، خو بدبختانه د دې ځای پر ژبه نه پوهیږم او دا یوه ستونزه ده. خو ډاډه یم هغه څه چې دلته کېږي او یا هم پېښې چې شوې دي تر خوا یې د افغانانو فرهنګ او هڅې خپلو فلمونو کې ځای کړم. د کابل، هرات، بامیان او ننګرهار اوسیدونکي چې کولی شي چې د خپلو سینماګانو دننه دې جشن کې جایزو ته نوماند فلمونه وګوري. د دې جشن پلاوی درې ورځې وخت لري چې دولس غوره فلمونه وټاکي.
قدرمن لیدونکو دی برخه کی لنډه وقفه لر. بیا هم شرغلس په جوزجان ولایت کې د ولسی پاڅونوالو وسلوال طالبان ترمنځ په نښته کې د ولسی پاڅونوالو 9 تنه وژل سوي او نور ټپیان دي. د جوزجان سیمیز چارواکي وایي د دواړو لور ترمنځ نښته تیره شپه فیض آباد ولسوالۍ کې رامنځته سوي او وسلوال طالبانو وروسته د امنیتي سرتیرو پر یوې پوستې هم برید ترسره کړی و. د جوزجان پولیسو ویلي نښته د سهار تر ناوخته روانه وه او وسلوال طالبان ته هم پکښې مرګ ژوبله اوښتې ده. د ایران ولسمشر وایي د امریکا او ایران د اړیکو د بدلون لپاره پکار ده چې امریکا پر ایران لګیدلي ټول بندیزونه لرې کړي. حسن روحاني بې له دې چې د ډونالډ ټرمپ سره د لیدلو لپاره اشاره کړې کړي ویلي چې د دواړو هیوادونو د اړیکو بیا جوړولو کلي له واشنګټن سره ده. یوه ورځ وړاندې ویل سوي وه چې د ایران ولسمشر حسن روحاني به په فرانسه کې له ډونالډ ټرمپ سره هم لیده کاته ترسره کړي چې یاده بلنه د ټرمپ له لورې هم منل سوې وه. د ایران ولسمشر د خپل امریکایي سیال لخوا له ده سره د کتنې د چمتووالي په غبرګون کې وایي له حسن روحاني سره عکس اخیستل امکان نه لري، بلکې امریکا لومړی باید په ایران لګیدلې بندیزونه لرې کړي. بدون آن که امریکا از تحریم ها دست بردارد و خط بکشه روی این مسیر غلطی که انتخاب کرده، ما شاهد هیچ تحول مثبتی نخواهیم بود. دونالد ترامپ پرون له ده سره د کتنې اړوند د حسن روحاني دریز وستای او په دې اړه یې مثبت غبرګون وښود. زه هغه نه پیژنم، خو د وروستیو نظریاتو او بدلونونو اړوند ویل کیږي چې هغه ښه مذاکره کوونکی دی. فکر کوم هغه غواړي له ما سره وګوري. دا په جرات پورې تړلې ده، خو ایران غواړي چې وضعیت آرام شي. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون تیره شپه اعلان وکړ چې د حسن او ترامپ ترمنځ د لیدنې زمینه برابره کړې ده او دواړه لوري به راتلونکو اونیو کې سره وګوري. جنرال دوګل ویلي ډیپلوماسي یعنې د دوو ماتو شویو پنجرو یو ځای کول. ډیپلوماسي دوی دواړه سره یو ځای ساتي. موږ هڅه وکړه وتوانېدو چې د ایران د بحران اړوند یو مهم پړاو ته ورسیږو. او د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي که امریکا یو ځل بیا د تهران واشنګټن اتومي هوکړې سره چې شپږ نور غړي هیوادونه هم لري یو ځای شي، ایراني چارواکي به له امریکایي هغو سره ونه ګوري. او قدرمن لیدونکو دې برخه کې بیا هم لنډه وقفه لرو. له وقفې وروسته خبرې ساتم. د همشر اغلاس د بادغیس ولایت اوسیدونکي په دغه ولایت کې د شپې لخوا پر مخابراتي شبکو بندیز اندېښمن کړي دي. د بادغیس اوسیدونکي وایي د مخابراتي شبکو په بندولو سره به د دوی اړیکې پرې سي. بلخوا د بادغیس ولایتي چارواکي وایي د مخابراتي شبکو پر وړاندې جدي ګواښونه موجود نه دي، خو د مخابراتو وزارت له لورې امر ورکول سوی چې د شپې لخوا د مخابراتي شبکې په دغه ولایت کې خپل فعالیتونه ودروي. همدې مهال کې د مخابراتو وزارت سرپرست بیا وایي دوی داسې هیڅ امر نه دی ورکړی. بادغیس کې د امنیتي ستونزو له کبله یو ځل بیا د مخابراتي شبکو فعالیت درېدلی دی. د قلعینه اوسیدونکي وایي د مخابراتي شبکو د فعالیت بندېدو د خلکو خپلمنځي اړیکې پرې کړې دي. دوی حکومت د مخابراتي شبکو د امنیت په نیولو کې ناتوانه بولي. کسی دیگر را به کار داشته باشد از طرف شب مگر پیاده برود دم سرایان تا او را پیدا کند. خواست ما دولتی است که باید به زودترین فرصت آنتونا را رها کند. واقعا خیلی نگاه کننده، چون دولت در این باره باید خیلی هرچه زودتر تصمیم بگیرد. د دې ولایت د ولایتي شورا غړي وایي د مخابراتي شبکو د فعالیت په بندېدو سره ولسوالیو کې د امنیتي ځواکونو سره اړیکه هم پرې شوې ده او دا مسله اندېښمنوونکې ده. وقتی که ارتباطات قطع باشه اونا واقعا نمیتونن که ارتباط قائم بکنن، به موقع و زمانش برشان کمک برسه که اینا بسیار آسیب پذیر هستن و در مجموع مردم مال تمام مشکلاتش از طریق نمی تلفون است و از طریق انترنت و فیسبوک و این حرفا.
بل لور ته بیا د بلغیس چارواکی وای د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د مخابراتي شبکو د فعالیت بندیدو امر کړی دی. د دې ولایت والی د مخابراتي آنتنونو پر وړاندې د طالبانو خبرداري جدي نه بولی. متاسفانه از طالبا خبر نیست، مشکل نیست که چی مشکل است که قطع کنه. ای از مرکز تماس آمده از کابل که شبانه اینی از 6 بجه تا صبح 6 بجه قطع کنیم. چون این مکتوبی را خبر ندارم، داخل از وقتی که ما آمدیم به کس مکتوب داده نشده که فایبر قطع شوه. ما تلاش شبانه روزی ما ایست که مقدار فایبر و شبکه فایبر وسعت پیدا کنیم. دو میاشتې وړاندې هم د څو اونیو لپاره بادغیس کې د مخابراتي شبکو فعالیتونه درېدلي وو. طالبانو مخابراتي شبکو ته خبرداری ورکړی وو چې خپل فعالیتونه ودروي. د ولسمشری ټاکنو نومان محمد حکیم تورسن وایي د بڼوالۍ او کروندې لپاره معیاري پروګرامونه د ده په اقتصادي برنامو کې ځای لري. نوموړی وایي که په ټاکنو کې بریالی سو د بیکارۍ د له منځه وړلو لپاره به د بڼوالۍ او کروندې برخو باندې زیات تمرکز وکړي. په همدې حال کې د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي وایي د ولسمشری ټاکنو هر نومان باید خپلې اقتصادي برنامې د خلکو پر وړاندې کښیږدي. او قدرمن لیدونکو بیا هم لنډه وقفه. بیا هم شراغ لاس د ورزش له ډګره د هیواد د بایسکل چلونې فدراسیون ټاکنې به د عقرب میاشتې پر 26مه نېټه په لاره واچول سي. د اولمپیک ملي کمیټه وایي د بایسکل چلونې په فدراسیون کې له ستونزو وروسته دې ته چمتو سوي چې د بایسکل چلونې د نړیوال فدراسیون د پلاوي په شتون کې دوې میاشتې وروسته د دغه بنسټ ټاکنې ترسره کړي. وروسته له دې چې د بایسکل چلونې نړیوال فدراسیون د افغانستان د بایسکل چلونې د فدراسیون د پخواني رئیس حسن حمیدي چارې وځنډولې، اوس د اولمپیک ملي کمیټې مسؤلان وایي د دې فدراسیون عمومي غونډه شوې او ژر به د دې فدراسیون د رهبرۍ لپاره د لړم میاشتې په 26مه د نړیوال فدراسیون د پلاوي په مخ کې ټاکنې وشي. در این انتخابات کمیته المپیک و تربیت بدنی به صفت ناظر و این انتخابات تحت نظر نماینده خاص فدراسیون جهانی دایر خواهد شد و هر کسی که واجد شرایط بود میتونه خود کاندید کنه و هر کسی که رئیس شد واقعا برنده شد و نمو پیش اداره ورزش رئیس خواهد بود. خو د بایسکل چلونې فدراسیون عمومي کمیټه د غونډې د کېدو په اړه ناخبري ښیي او ټاکنې نه مني. این انتخابات معلوم نیست نتیجهش به سرنوشت شد. حالا آقای صادقی میگه که من انتخابات قبول ندارم. پس بر ما قانون اساسی کشور خود ما مهم است یا قانون اساسی کشور خارجی؟ بلور تابعا لوبغاری پرده وضعیت نیوکه که وی وایی ده همده اختلافات و لکبله لذیات و سیاله و پاتی دی. همیشه در شک بودین که آیا فدراسیون ما درست میشه خوب میشه پس روی پای ساده میشه یا نه. به همی اساس هیچ کس در تمرینات حاضر نمیشه، یک تعداد حاضر میشه به خاطر امو اما قدر شوق و اشتیاق بسیار خوب نداره. د بایسکل چلونې فدراسیون فعالیتونه له تیرو نږدو 15 میاشتو راهیسې د اولمپیک ملي کمیټې لخوا اداره کیږي. د افغانستان د 14 کلونو څخه د کم عمره فوټبال لوبډله د صبروتو نړیوال جام نیمه پای لوبې ته لار موندلې ده. د افغانستان دغې لوبډلې خپل هندي سیال ته په ماتې ورکولو سره نیمه پای لوبې ته لار موندلې. د صبروتو نړیوال جام د هند په کوربتوب د هند د 16 ټیمونو او له نورو هیوادونو څخه افغانستان، بنګلادیش، ازبکستان او سریلانکا په میلمتوب په نوې ډیلي کې په لاره اچول سوي. قدر من لیدن کل تاسو خپل ټول تخنیکی همکاران سپمنانی خبری ساعت پرم دیزه پایت ورسل وقت مونه کمارد.